والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الله سبحانه وتعالى بتوفيق سرى فدي مباركة دورك إذا زمنك أتشتم درسته او په سورۃ البقره کې مونږ لګیو او د الله سبحانه وتعالى یو لوی نعمت دا هم ده چې په دې میاشت کې د قران د اورېدو د بیانولو او په هغه باندې د پوهېدو توفیق مونږ لرای کو او په دې میاشت کې قرآن ته کېناسته او تلاوت کول یا تفسیر یا درس داسې غټه خبره نه ده چې څوک یادوي چې زه ښه سړی یم، ځکه چې په دې میاشت کې صحابه کرامو جهادونه کړي او ملکونه فتح کړي او ته به پوس قالین باندې او سو وخلا کیناستی قرآن تا نو یادی سلا چیز قرآن تا ناسو استاد عمل سا شو دا غوی پا مخ که دس عمل دا خو مگو تک خطا اون تک عمل اسی کو که چر تا اللام دا دیدل اسی بو بخی نو دا سی دا غب نظر و تا نگورو چی یعنی منگا اوچت مسلمانان یو بس منگا یو که هر سی کو منگا کو دا سی خبرشو زوانا خو دیدل کارونه که نو گران کار سنجی ما تاسو صحابه کرامو جهادونه کلی غزو بدر بدر غزا یوم الفرقان یوم التقى الجمعان اولا نیت جنگ ده کفر و اسلام پا منسکی ده رمضان پا میشکر آگلو بیا فتح مکہ او نور دیسی واقعات را غلی نو زمان ده معمولون تکی عبادت دا دا آغی براتونو بمخ که هیش شئی نده نو کوشش کوئی محنت کوئی چی دی درسونو تا پا احتمام سرکی نی او پا اللہ تا قسم خورم چی دا دید لیسا بستاسو اغرو جا اغرو رز اختری باز خلق آغی دی چی دا تیم خوبونا کئی بیا خسره پا آغی دی چی مازیگر منزل را پاسی دا بی خسره یعنی دغه رواج دی چې مازدیګر مونځ ورسره هم لاړ بیا ماښام ته نږدې به راپاسي او ابزای او ګیلاس به وڅکې او بیا به منډې وی ټیکه دار پسې شاته او مزدورۍ به ځي دې م روجي نیسي او دې وایي زما روجي دي داسې ټوغه کول دي دا د سه شي روجې ته نیسي او سه شي ته وایي زما روجه ده روجه دي سي نو د ستاسو او زما او د اورېدونکو او د لیدونکو د ټولو خوش قسمتی ده چې الله سبحانه وتعالی په دې شهر القرآن کې موږ له توفیق راکړی د قرآن سره د ناستې او د قرآن سره د وخت تیرولو. الله سبحانه وتعالی داسې موقع موږ له بار بار راکړي او الله سبحانه وتعالی دې موږ د مرګ پورې د قرآن سره تړلی ساتي او الله سبحانه وتعالی دې موږ له مرګ په هغه وخت کې راولي چې موږ په توحید او د رسول سم په طریقه باندې مضبوط یو. 212 نمبر آیت کې موږ لګیا او په دې آخرنی آیت کې دا خبره رب العالمین کوله چې اسلام ته د پوره نه داخلېدو یوه وجه دا ده چې دې خلکو ته د دنیا ښایسته ښکاري او دوی خان دی دوی ټوغی کوي په مؤمنانو پورې او په آخرت کې به پته ولګي نو الله وی والذین اتقوا فوقهم یوم القیامه او نیکان خلق به د قیامت په ورځ به د هغوی مقام او د هغوی درجې بلندي. الله سبحانه وتعالی په سورة المطففین کې دا خبره کړې چې کله دا مؤمنان تیریږي نو دا کافران په هغوی پورې خاندي یتغامزون یو بل ته اشاریو کی استرگو اشاری دلاس زکی کنه دا
د بيدینه په دې مؤمنانو پورې خاندې وسړی رواني په لار باندې ګيره یي یا پینسی د گیټونو بره کړی یا بل یو دین دي سی نه خې نو دوی وخاندي یو بل ته په روزو کې اشاره کوي ته خیال وإذا انقلبوا إلى أهلهم وقلبوا فكهين واپس لار شي کور ته خوشاله لار شي موږ غټ کار وکړو د الله بندگان هم تنګ کړو به وبورې وخاند فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون الله وي نن بیا مؤمنان چې دی خاندي او بچا پورې په کافرانو پورې دغې نه به د الله سبحانه وتعالی وي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كان الناس أمة واحدة وخلق طول يا ودلا وخلق طول يا ودلا يا دلا يا وا دیزی که اللہ سبحانه وتعالی دا خبر بیانی چی اسلام تا پورا ننوزه رب دار اسلام تا پورا ننوزه دا خلق کوو پا یو دین بانی خود اختلافات سنگ پیدا شو آ خبر اللہ سبحانه وتعالی که نو دا طول خلق پا یو دین بانی و پا یو ملت بانی عبدالله بن عباس رضی اللہ عنہ ما روایت تاو دا غن نقل لی چی دا آدم علیہ السلام دا نوح علیہ السلام منز که سو کالو زر کالو سل پیڑی تیری شوی یا لس پیڑی تیری شوی یا لس سدیانی تیری شوی در زر کال خلق طول پا یو دین بانیو طول پا توحید بانیو طول دا اللہ منالا بیا پا کی اختلافات پیدا شو چی اختلافات پیدا شو اللہ سبحانه وتعالی پیغمبران راولی گل او اللہ سبحانه وتعالی کتابونا نازل کرو او داغی بے تفصیل دیسی دے چی دا خلق طول پا توحید بانیو دا نوح علیہ السلام دا قوم چی دا پا توحیدو پا دوی کی پینز خلقو نیکان ود سواع یغوث یعوق او نصر او دوی تذکیرہ برا چی پا سورت النوح کی یو کم دیر شما سپارا کی دا پینز نیکان خلقو کل چی دوی ملشو شیطان راغی نو دی قوم تی پس رکی دا وسوسوا چوالا و دا سوچ چی گور دا خو نیکان خلقو تاسو دا خوی درجی تا نرسی آخشن جذبو پا تاسو کی نیشتی دا دوی تصویران ولگوی آخی تا گوری تاسو که با جذبو پیدا کی شیطان دا کم طرف نرازی گورا تصویرانی ولگوی خلی تصویران پا کورونو پا حرزی کی ولگیو نو بیاو تا سوخ بعد بی شیطانوی چی نه دا تصویران تاسو دا عبادت پا زینو کی ولگا ہوئی حال تا بدا کار کئی تاسو عبادت کوئی تصویر تا گور با جذبہ مندی ری او دا خبرم سید حال تا لگا ولواری حال تا ولگا ولگا سوخ بعد بیاو تا شیطان دا خبر دا کولی چینی دا دوی پا دغیق واری وسیلہ یعنی یا اللہ ما او بخی دا پلانی دا مخا پلانی دا لاسا دیس او دام دیر خکولی خبره بیا سوخ بادو تا غووی چی گورا تاسو گنانگار خلقی نستاسو خبری اللہ تا کم زکی رسی تاسو دیس کار کوچ تاسو دوی نگواری نو دوی با دا چا نگواری دوی با دا اللہ سبحانه وتعالی نگواری نو دیسی اگا قوم چی دے پا شرک و کفر که ورواچو دا دغزین شرک شروع شو پا دی انسانیت که دی نمخ که شرک نو کان الناس امت واحده خلق طول پا یو دین بان اختلاف پیدا شو و سوال داده چی اختلافات چا پیدا کرو اختلافات خلقو پیدا کرو کمو خلقو آغا چی کمو دا اللہ دا خبر خلاف ورزی وکر او دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نافرمانی وکر اگوی اختلافات پیدا کئی پاسل کی دا غٹیم کی کدوی دا اللہ من لیوے آدم علیہ السلام چو دا کمی خبری کرے وے کبل پیغمبر را غلی آدم و دنوح علیہ السلام پر منسکی و دا آغا خبری منلے وے
نو د اختلافات په نوې پیدا شي او د اختلافاتو د مسله روانه ان شاء الله تفصیلا. کان الناس امه واحده، خلقو ټول یو ډله په دین باندې اختلافات پیدا کړو. چې اختلافات پیدا کړو نو الله سي چلو کو. فبعث الله النبيين، نراولي قال الله پیغمبرا مبشرين ومنذرين، زير وركون كي او ير وركون كي، وانزل معهم الكتاب او نازل كلاوي سر كتابنا بالحق فحق سرا ليحكم بين الناس. دديد بارا چی فیصلو کی پمیز دخلکو کی فی مختلفو فی پاغس کی چاوی پکی اختلاف کرے ہو. دا اللہ سبحانہ وتعالی مہربانی او نعمت چی دا پیغمبرانی رو او دا کتابونا نو پاغی دلہ سمکتا حق سشو اغوازیہ شو کدا پیغمبران نوے دا کتابونا نوے اسمانی والله دا خبر نه بیان کړه خو خلک بروانو په دغه اختلافاتو کې پراتو حق به نه واضح کړي. الله ویله خو ما پیغمبران در ولیکل. وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات، أو اختلاف نو کړي پاغي کې مگر هغه کسانو چې ورکړی شوی و هغوی ته کتاب ورستو د دین چې راغلي و هغوی ته ښکاره حکمونه. اختلافات چې کومو خلکو پیدا کړو، کومو خلکو اختلافات جوړ کړي و، الله وی علم ورسره و، حکمونه هم راغلي و، د هغې باوجود اختلافات پیدا کړو. دا څنګه؟ الله وی بغیا بینهم، د وجې د زدنا په خپل منځ کې دی دلس اختلافات پیدا شو. ومیشه اختلافات پیدا کیم دی دلس اول خود جهلی و کتراش دا مسئله بیانم که او حق واضحم که نو طول دسر دا حق نمانی او دیر چی با دیر حق نینکار که اغبا دا زد دلس که دا عناد دلس و دیزی که دا اهم مسئله یاد ساته چی اختلافات دا همیشه اغ خلق جوری چی سوک دا وحی نینکار که او چی سوک دو وحی خلاف ورزی که اختلاف دے جوڑے دو وحی بینون که چرت اختلاف نجوڑے. یو سڑے قرآن و حدیث بینی دے گور اختلافات نجوڑے گورے. دا خلق دے سی سادگان دی دا باز چی تب قرآن و حدیث بینی دوی دے اختلافات جوڑے نا آسان طریقہ دا تخیم اختلافات تا ختم ہو لو ویسے طریقہ دا دا دے چی کم قرآن و حدیث بینی رازی پا دی من طول پا اتفاق سر عمل که اوی نا نو اتفاق اختلاف آغا پیدا کو کتاب پیدا کو لگو تر قرآن و حدیث نمون کری. رسول صلی اللہ علیہ وسلم راغ مکیت او بیاوتا چی کل نبوت ملاو شو سلویخ کال بعد نبوت و تا ملاو شو آوازی وکو چی خلق و رازی دا اللہ بندگی وک دا طول متفقو پا شرک بانی وکنو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبرو کلو دا طریقہ مسئین اختلافات چا پیدا کلو پیغمبر کا ہوئی اگوی اختلافات پیدا کلو. اگر کہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یو کست اگر پا حق دا حدیثی نیشو والے چاہ اختلافات پیدا کلی اختلافات دی دیرو پیدا کلی دی کمو چی دا آگے خبر ندمن لی دا باز خلق کوئی چی پلانے لگوم دی دا خلق یو خودی دا سے خبر ندمنی چی سدی لگ دی دو اختلافات پیدا کلی یو خود دیر اعتبار نیشی چی لگو دیر دی دویم دا چی اختلاف ہمیشہ آغا سڑے پیدا کئی چی سوک دا قرآن و حدیث خلاب کئی که قرآن و حدیث مروان شو اختلافات ختم شو دا اختلافات دا ختم اولو لار دا انشاءاللہ دا سورة العمران کے با دا دی مسئلی تفصیل نورم خراسی. فہد اللہ الذین آمنو نو ہدایتو کو اللہ کسانو تچیمانی راوڑیو لی مختلفو فی حق خبری تا چی دوی پا کی اختلاف کڑیو من الحق دا حقنا بی اذنی فاقبل توفق سر واللہ یهدی من یشا
او الله هدايت كي چات چواڑی الی صراط مستقیم لاری نیغتا. دلتا دا مسئلہ یہ ہدایت اللہ پلاس کی طول مرگرو تا خوین درون تا زمان دا نصیحت تا چی کلم دعا غواری دا دعا پکا لازم غواری چی اللہ ماتا ہدایت راکی خصوصا یا اللہ وی باغ مسئلو کی چیلی خلقو بکا اختلافات پر راکی اللہ وی دل ہدایت ترکی او بخیتا تلا رنی نا دوست گرام شون تلاوت پتی زگی کسی ہدایت تا اللہ پلاس کرے والی داغنا اللہ سبحانہ وتعالی پر مبارک امیش کی منگتا ہدایت نصیب کی اوز دین بعد اللہ سبحانہ وتعالی دا خبر بیانی اولی سوی وی دین کی پورا ننوز بیوی کافران بطوغی کئی خائن دی با مؤمنانو پوری اختلافاتو مخلقو جوڑ کری دی هر سد پار صبر تا زورت پورا پا دین کی ننواتا دا غیر پار صبر پا کار دی کافران با مزاق کئی خائن دی و بتا پوری تا با صبر کی اختلافات مخلق پیدا کئی خود تا با بائی کسی کئی صبر بکی اوزا که اللہ سوئی ام حسیبتم ایتا سو گمان کوئی ان تدخل الجنہ چی داخل بشی جنت دا چی سر بلار شی جنت تس ای بازو خلکو دی جنت ندی سی بازار ہونتا کی جو کڑا جار سڑے بگی گر جار سڑے بوتا جی زبم زمو پلانے بمزی و بل بمزی و آغا بمزی و که هر قسم عمل کے کوا خو جنت زمو با قسمت کیلی کلی شوی ہے اللہ ویستا اسے گمان دے جنت تا بلار شی دو مزر وَلَمَّا يَأْتِكُمْ او حال دا چی تروس پوری ندیراغلی تاسوتا مثل الذین خلو من قبلكم حال دا کسانو چی تیر شوی دی مخکستا سنا اللہ ویوی ام مخکی چی کم خلق تاسو نا تیر شوی دی و پاگوی چی کمی سختی راغلی آغشان سختی غلا پتا سو بای نی دی راغلی پاگوی غٹی سختی راغلی آغشان سختی لابتا سو نی راغلی جنت پای مون بنا نوزو خسی چل شو آغوی لی مستهم البأساء والضراء مستهم البأساء والضراء رسيد لواغي تتكلفنا دما لو تكلفنا دبدا هر قسم تكلفنا غوي تبدا رسيدو كو اغير كليف مال لي او كتكليف دبدا وزلزلوا او خزولی شیو پا سختو کی سمو زلزلی پی اللہ را وستیو نو دیزی کی دا خبری دا ساتی چی دا ایمان سر دا سختی تللی شیوی دا بلازم رازی دیتیو ناشنا خبرو کم سوچ پکی کوی دا ایمان چی دا پا دی زرکی دن نرے زرپ کومی کی دن نرے پتا نرے بارای سری تا پتا لگی ایچا تا پتا نرے سلیز مومن ایمان دن نے یو جٹکا او زلزل پکار دے چی دا ایمان سکی کاری ایکی بار تر او بس تسویخی کو دی او دی سنجا اولی ورزنی دیسی شی تب سی آخری رمضان ترسی جی بیان سحال یو جٹکا او زلزل پکار دے چی دا ایمان رخ کاری کی او روی بسی باہر تا دا غیر پار بدا سختی و مصیبتو نرازی ذکر دیجی که اللہ وزلزلو او خوزولشیو پا دی سختو سر اللہ سبحانه وتعالی با قرآن که بلزی که وی احسب الناس ان یترکو ان یقولو آمنا وهم لا یفتنون نخلکو آیدا گمان دے چی بس دوی باوی چی منگ ایمان را ولی دے او امتحانونو پی نرازی دخشا مزی بای پوس دین بای مزی چرچی
ډیر خلکو د پوس دین خوخته کنه او که چته سخت او مصیبت پراغه نه بیا ولیاذ بالله د دین نه مخ واړی خسر الدنیا والاخره دنیا متباش اخرت متباش ذکر لای و من الناس من يعبد الله على حرف بس خلق ده الله سبحانه وتعالى بندگی دي سي پيو مقصد باني كي فإن أصابه خير اطمأن به كچت خير و تورسي و مال بكي و روغ بدني و روغ صحتي و امن و اماني اطمأن به و درخ كل دين دي سي پتوني كي زي پزي گرسي وإن أصابته فتنة او كچت مصيبت راشي فتنة راشي قلب على وجهه نبيا ووري دي دين نلوان شيروي دا دا پیغمبرانو کار دے دا علماء کار دے دا پلانی و دا پلانی کار دے زمانگو سر سکار دے انقلب علی وجه خسر الدنیا والآخرة لوی دنیا و آخرة دی تباش اللوی چی ندا امتحانون بلازم رازیو ولقد فتن الذین من قبلهم مخی خلق من علمانی روستی اللوی خدیزی که دی آیت تو گوری چی اللوی ستاسو سگو مانده چه تاسو با جنت تلار شه او مصیبت بنده رازی لکه سنگ چه و مخ که خلکو را غلو پا اگو دوم را سخت مصیبت را غلو اللہوی ما پی زلزله را وسته و دا مصیبتونو نوم دقشان سوی دی رسول سلم دا ملگرو سرا دقشان شوی دی با کم زی که جنگ احزاب که غزو خندق که او دا غی تفصیل براش الله سبحانه وتعالى سورة الأحزاب كي سوي إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم ويكال الجلال ده مشركان وده كافران ده دلي ده بر طرفنا ده كوز طرفنا مدنية طول سكرة على غيرك وإذ زاغت الأبصار الله يسترقي كي شيوي ده غم دلاس استرگی دے انسان کگیو گیش چکل پیس غٹ مصیبت رائش وَبَلَغَتِ الْقُلُوبُ الْحَنَاجِرِ او دا ظلون دیر غم دا لیسا کم جتر رسی دلیو مرو تر رسی دلیو وَتَظُنُّونَ بِاللَّهِ الظُّنُونَ او دا دیر سخت دا لیسا قسم قسم گمانون خلقو شروع کریو پا اللہ بارے بس بکی آگو چا غاسی سرسری انتا کی ایمانی و منافقتا پر ایخو دو ایمان لادو آگا اللہ خو مکبو مصیبتو نکی واچو روز رازیم نجزم مرستو کی تا آگا دیکن اکسات مخ کے ما خبرو کر چی سخت نمانی با دین کی پوس دینی پکار دے نو دیس اکار نیش اللہ و تظنون باللہ الظلو قسم قسم گمانون شورش مؤمنانو دا خبر شروع کرو اللہ بمرست کی هذا ما وعدن اللہ و رسول دا خویان خبر دا اللہ چی کرو چی بتاسو منو پخانو خلکو بشا مصیبت رائزی رشتی او یا اللہ ویلو اگو خمز بودش او دا چی کمو اگوی بس پری خود دین لارو خو اللہ سوی هنالک ابتلی المؤمنون پا غزی کی پا مؤمنانو باندی سخت راغلی و زلزلو زلزالا شدیدا او جڑق ولی شویو پا سختو جڑق ولو سرا مصیبتونو جڑق ولو زلزل پی راغلی و سرا مدہ سختا اللہ سبحانه وتعالی پا تیرشیو خلکو راغلی در رسول صلی اللہ پا ملگر وانیم دا راغلی ہے او با مکہ کی قسمہ قسم سخت سیرت کی ما بینی کری تاسو سیرت ابتدائی حصے ہوا رہی چیسا ناشنا ناشنا سختی تیری شیدی بلال رضی اللہ عنہ تو مکی پا دی غرونو کی بینی ما شمانانو اگر اخکاو دو پا سخت گرمی کی بیر اویستو لغڑ کمیس بیتی ویستو پا سینہ بیو لدی سے گٹا کی خود جاگا بیو لسمیزل اس کسانو چھتاو رہا وغاو بيامو أحد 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 الله يود يود خباب رضي الله عنه راح كودو بي بدي سكروتو بدي دا غد جسم نجي كم نونو تود عيد الاسب سكروتو مريشو بيا
او نور صحابه کرام او پیغمبر صلی الله علیه وسلم ټول باندې سخت راغلي نو ځکه خباب رضی الله عنه پر رسول سم پسې راغی او رسول سم د مکی په مکه کې او مکه کې د کعبې دی سوري ته پروت وته یا رسول الله نه سوال ورینه کوي چې الله زموږ مرسته وکړي او دا سختي او دا مصیبتونه رسول صلی الله علیه وسلم غوسه شو مخې سور شو کېناست وي تاسو خو له هغه څه نه دي لیدلي کوم چې پخوانو خلکو باندې راغلي څه وي هغوی به چې دی په عرب باندې دوه ټوکړې شو یو کس به تړلی و عرب یې راواخېسته داسې به یې پراخ کړو دوه ټوکړې به کړي یو به دېخوا ولیده به اخوا منګزي به اوسپنې هغه به یې ګرمې کړې وي او په هغې باندې به د دوی د جسم نه د غوښه توګله هډوکي به پاتې شو رسول سم خو دین به یې نه پرېښودو تاسو تادي کوئ تاسو ور خو هغه سخته لا نه راغلي نو الله سبحانه وتعالی دې موږ سختو او مصیبتونو امتحانونو نه ساتي ځکه چې ایمانونه کمزوري او بیا پکې ټینګېدی نه شو نو الله دې موږ ساتي د سختو او مصیبتونو نه او که چېرته راشي څه امتحان او تکلیف او مصیبت نو الله دې پکې موږ له توفیق راکړي د ثابت قدمه اوسېدو او الله سبحانه وتعالی دې پکې موږ پاس کړي وزلزلوا او خزولي شيو بسخت سرا حتى يقول الرسول تردي شيو بوي بيغمبر والذين امنوا معه او كسان شي ايماني راولي او داغ بملغرتياكي متى نصر الله كلبي مدد الله دواز بغوي ولا غو دمر سخته او پراله چې دا خبره به شروع کړو متى نصر الله کله به الله مرست نو دي چې چا په ځل کې درشي چې دا خو غوې اعتراض کې چې کله به راځي الله غ مرسته نه دلته مطلب دا مطلب دلته دا دی چې غوې به غوخته د الله غ مرسته یې الله غ مرسته به کله راځي چې زر رااله یعنی زر غواړي دې درجې پورې ورسېدو چې مسوس هغه طلب وکړو چې الله غ راوله غ مرسته راولغ نصرت الا ان نصر الله قريب يقينا مدد الله نزديد مصيبت جدير شي سخ شي نو مرست سجي اغني جديش او حديث كده رزي چی سمر مصیبت ډیریږي سمر سخت ډیریږي دغه سره راحت رزي او دغه سره نصرت رزي والله په قران کې زه په زیاده خبره کړې ده فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا چې څومره یو رسۍ یو پړی ته راکاږي نو هغه شوکي نو په دوی باندې سخته ډېره شوه الله ورته إن نصر الله قریب روانه ده الله سبحانه وتعالی مرسته د دې نه بعد الله سبحانه وتعالی اتلس احکام راوړي او دا دوره چې زمونږ کمه ده تفصیلا دا د احکام سره تعلق ساتي او په دې کې موږ احکام تفصیلا بیانو دي عبادت سره چې تعلق ساتي لکه بعض مسلې هغه دي واقعات ته تیر شو امتونو یا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د زمانی خلق دا هغوی واقعات الله سبحانه وتعالی راوړي په قرآن کې هغې سره دومره تفصیل نه کوو واضحه دي عقیدي مسله ده کومه چې واضحه ده ای تفصیل ته ضرورت نشته که چېرته تفصیل ته ضرورت راغی به کوو نور اصل تفصیل به پسې کوو په احکامو کې د کوس مسله ده دغه روانه ده د شراب د سکو صح حکم دی دغه شان مشرکې زنانه سره نکاح کول او د اهل کتابو د زنانو سره نکاح کول د قسم مسائل خا چې یو سړی قسم وخوري چې ښځې ته به نه نږدې کېږم د دې سړي سره به څه کوو بیا د حیض مسائل د حیض په دوران کې ښځې سره کوروالی کول بیا د رضاعت مسلې بیا د طلاق مسلې او داسې دا مسلې به انشاءالله تفصیلا بیانو ځکه چې دې دوره کې به موږ احکام و اهتمام ډېر کو پوره داسې تفصیلي دوره چې هغې کې موږ لفظي ترجمه کړې او هرې خبرې ته اشاره او د هغې سره ودرېده هغه الحمدلله موږ څلور پیرې کړې او د ملګرو سره شتیم او په نیټ باندې هم میلاویږي نو که څوک بیا پوره قرآن اوریده غواړي نه راغځینه اوریدی شي
ودي ذکر الله سبحانه وتعالى با تلس احکام راوڑی اولنی مسئلہ با دا راوڑی چی مال با پا کم ذکی لگے و پا کم طریقہ بے لگے وجہ داری چی دا خبر ما مخ کی ذکر کردو چی اللہ سبحانه وتعالى دا کورنی او دا ملک دا اصلاح مسائل بینی نو ملک و علاقہ چی سو پوری باقی که مالی نظام نی برابر کردے نو دا ملک و علاقہ نیشی برابر کردے اول تا امن نیشی رات لے بلکہ کور کی دن نهوم چی دا پیسو نظام دی گڑ وڑو او دا خرچی نظام دی گڑ وڑو نو دا کور نظام دی سرے ام گڑ وڑ دی نو دیزی کی یو سوال لے چی اغا صحابہ کرامو کردے او پاغو کی عمر بن جموح رضی اللہ عنہ کردے یسألونک تپوس کئی دویستانے پیغمبر ماذا ينفقون سچے خرچ کی تپوس تا دے چھ سمرا مال خرچ کو پچا باندی خرچ کو سا خرچ کو پچائی خرچ کو دو سوال ہے دی نو پا جواب کی دائیت نازل شو دا دوانو خبرو جواب پا کیو شو دا سنے خرچ کو یا سا خرچ کو او دویم سوال سا دے پچائی خرچ کو اللہ جوابو کو قل تورتو آیا ما انفقتم من خیر آغا چی تاسو خرچ کوئی سا حلال مال دا جوابو شو دا سنہ خرچ کو سا خرچ کو ناغس دے حلال مال حرام انہ نیشی کوئلے خیر نموراد دلتا حلال مال کسا خرچکے اس سے لگے نو دا کم مال نے لگوا دا حلال مال نے لگوا دویو مسئلہ چلا خرچکو بکو خو بچاوے کو فللوالدین نو دا پار دا مورا و پلار والأقربين وخفلوان واليتامى والمساكين أو يتيمانا أو مسكنان وابن السبيل أو مسافر ده خبر مخ كتير شوي چه يتيم ستوي مسكين ستوي مسافر دلتا سمراد ده ده خبر مخ كتير شوي نو ديزي كالله سبحانه وتعالى وي چه خرچه بكي دا حلال مال لگے بے پا مور پلار بانی او خپل و خپلوانو بانی او پا یتیمانانو او مسکنانو باندی او دغشان پا مسافرو باندی ادلت مراد عامی صدقی دی اکم صدقی چی تورکی دا عامی صدقی دی چی دا بورکوی او زکاة تا غواجیب دی دا غیم صدر روانا وما تفعلو من خیر او اغا چی تاسو کوئی سنیک عمل فا ان اللہ بیه علیم یقیننا لا پاغی باندی پوہ دے وزدین بات بلا مسئلہ دا جہاد بینے چی تاسو دا کور با علا جوڑی گی چی کلتا سو کئی جہاد دنو کئی دا اللہ کہ اللہ دشمنانو سر جنگونو کے اوکدہ ونکونو دا کافر بانے بطاقی دا مرم زلہ سوالی جاتا بک کتب علیکم القتال فرض کرے شوئے دے پتا سبان دے جنگ دا کافرانو سر وہو کرہ لکم او دا بدلگی پتا سبان دے طبیعتی بدگنی دیسی بدنلگی چینی دا عبادت ندے خواہ خو انسانی طبیعت جنگ نخوا خی اللہ وی جہادو کی جہاد کی خو مرگ دے جہاد کی خووی نی توی دری دا مور پلر پاتی کی دری دا بچو پاتی کی دری اللہ وی سودا نخوا خوا وعسا ان تکرہو شیئا او کی دیشی جتا سوبت گنی او شے وَهُوَ خَيْرٌ لَكُمْ او حال دا چی اغبا فائدہ من استاسو دا پارا وَعَسَا أَن تُحِبُّو شَيْئًا او کی دیشی جتاسو بخگنی او شے
وهو شر لكم وغب بديستاس دفارا والله يعلم وأنتم لا تعلمون أو لا بويجي أو تاسون بويجي دا دي سي خبرة جدي سر بيدا سر بالكل متمينش دي سي ديري خبري دي زمان سدي بديشي خرابانی نلئی اللہ وی دی کی بخیر دی چی دیری خبری زمان خواخی اللہ وی دی کی بخیر نو خبر اللہ تا پرید اللہ پویگی پا خیر و پا شر بان موتا نپویگو خبر با شریعت تا واپس که تب دا زن خیر و شر نجوڑے شریعت چی ستا خیر وی اغا خیر دے شریعت چی ستا شر وی اغا شر دے دا دی سی مثال والی پا دیوانی بخب پوشی ما شوم چی کور که وز دا ماشوم چی سبق لنزی او دا او دشی او چوٹیو کی دا دا ماشوم سگنی خواخیی او خیری گنی خود دا اگر پار شر دی پا دی شر بانی سوک پویی دا مور پلار پی پویی لیکن چی دوی زیاد پو دی دا اگر نو دوی تا پتا چی دا شر دی خواقا خودی تا شر نوی کن اگر دا خیر گنی نو شر تا خیر ہوئی درشان منگ چی دے نپویگو پا خیر و پا شر بان اللہ سبحانه وتعالی پویگ او سچی دا اللہ لطرف نگن آغا سی آغا خیر اللہ سبحانه وتعالی چی سز منگ دا پارلی کلی و سی مقرر کلی پا آغی که بز منگ دا دنیا و دا آخرت فائده نو خبر چا تا پریده اللہ تا پریده یسألونک عن الشهر الحرام تپوس کئی دویستانا پا بارد میاشتو عزت منو کی قتال فی دا جنگ کولونا پا غی کی بل حکم دانے چی دا مقدس وقاتو تعظیم بکوئی لکی عزت منی میاشتی دا مسئلہ مکسر تیر شوی دا چی دا سو میاشتی دی سلور میاشتی دی ذو القیدہ ذو الحجاء محرم او رجب پا دی کی قتل و قتال جنگون دا منعی او صحیح خبر دا چی دا حکم موسم پاتی دا موسم خبر منسوخ شوی نا دا مسئلہ موسم دی صدور میں شو دی سے احترام کیا جو دی کبا جنگ جگڑی نک دی با قدر اک دا خود دا ایت پا یو خاص واقعا پا یو خاص وقت کی نازل شوی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یو جماعت ورے گو چی دا غیر مشری جوڑ کو عبداللہ بن جحش رضی اللہ مکیت نیج دی عبداللہ بن جحش کافران سرم ملاو شو کافران دمخ شو او اگوی دی تائیف نتا ربن روانو نو دو کسان تی وجب سوخانی تی مواغستو او دی سی ولکی چی دا پا اسلام کی اولنی غنیمت اولنی غنیمت پا اسلام کی چی کافران ناغست شد آغد داتی عبداللہ بن جحش دو کسان وی وجل او خانی تی ونیو او دا ورز در رجب اولنی ورزو بلکل اولنی ورزو در رجب مشرکان تا خلال کولاو شو بانه بڑا شروع بار سید دا سوائی چی منگ دا اللہ حکمون منو او تا سوائی چی منگ دا اللہ دین لحاظ کو دا تا سوال اللہ دین لحاظ کو چی در رجب پا میشکم جنگونو کرو پا دی میں اشکی خو جنگونا منی دی او پا دی مسلمانانو کم دی سی چکل پا دی دیندار بانی سلا رومون دا خبری کنا نو پیتی کی دی پوزی لیرا ولی بی اگر تا گیر پر خود تا دا چلوکو اگر تا گیر پر خود تا دیس چلوکو گورو نو تا دا قرآن در سنو تم کینین تا دیس چلوکو گورو نو تیسی علاکه سلم پیتی که او کار دا شوی دا اسنا خود دا دل بی دینی علامتی چینا دیندار سر بلکل داری مرئی نرسی ونیسی بس دیم کلیمو یا غم کلیمو خود دا غریب گیر پر خود دینا دا دیدنا سیراتین کرده نور دا چی گرزی سپاس اتره دا گیری ناو دا هر سنا دیکا هر سکی خویس خبر نا علاقه کلیمت وانو یو شانوی لی دا فرق پا کمی تغلی پا شریعت کی چی گیری والا با بلکل گناہ نکی نو دے بل طرف تا خریلی تا اجازت تا جسا کئی کئی با دا فرق شدی پا شریعت کی نشتی دا صحابہ کرامو پا دور کی
زیناکار باندې حد قائم شوی دی، شراب سکی شوی دی په هغو باندې حد قائم شوی دی، نور حدونه قائم شوی دی، سزاګانې ورکړی شوی دی. د هغه ټولو ګیرې وې که نه وې؟ د هغه ټولو ګیرې وې. دا مسله کوم ځای کې ده چې صرف ګیرې والله به ځان د ګناه نه ساتي او بې ګیرې چې دی بس ګرځي دی سپین باز دی چې څه کوي کوي به چې ګیرې نشته الله به دې تپوس هم نه کوي چې ګیرې نه وه. نه، د ګیرې والله ستا نه یو عمل زیات کړی دی عبادت، هغه ته ګیره پرېښودی دی بوله الله اجر ورکړي. نور خو هغه ته یو شان انسان، یو شان خواهشات دي، یو شان شیطان په ده مسلط دی، په تا مسلط دی، تا ته محسوسی چې هغه ته ماچي. دا فرق کم ذکر را او مشرکانو ته لار میلاو شو. ته وګوره یاره، وایي لکه داسې چې ته خلکو ته نصیحت کې او یو ورځ اوده پاتې شوې منزله رانلی معاف خو دي کي دا خلک ته وګوره یاره، وایي دی پکې وایي لا درس وکړي نن منزله رانغې خ دی پاپته کې صرف د جمعې لمونځ کوي ګوره پخپله، خو لکه دې غریب نه چېرته په کال کې او په عمر کې دا لمونځ هم د خوب د لاسه دې پاتې شو پوه شوی نه دی، خو دی نه پرېږدي او پخپله دا جمعه ګل دی صرف د جمعې لمونځ کوي. خو اعتراضاتو کې سم داسې دی چې ماشین دی د اعتراضاتو، نو دا د زړه یو بړاس دی اوباسي د الله په ملګرو باندې نورې سوم نشته، یو بړاس دی په زړه کې. څنګه به دیندار خلک بدنامو او څنګه به راټینګو؟ نو الله نه وېرېږئ، دیندار خلک مه تنګوي. او کمزورتیا په هر چا کې، یو سړی نه غلط کار وشو عذر وله وګوره، پرده پې واچو. مشرکانو دا خبر راټینګه کړ، رب العالمین جواب وکړو. قل ته ورته ووایه قتال فیه کبیر، جنگ کول پدی کی لوی گناہ ده. دا خبر صحیح ده چې جنگ پدی کی سره گناہ ده، پدی کی یو فائدہ حق حق ته کله هر چا خلاف وي. دا کار د چا نه شوی دی؟ مسلمانانو، صحابه کرام والله. او دا خبر صحیح ده چې جنگ سره گناہ ده. خو بیا بله خبره، وصد عن سبیل الله، مگر خلق منه کول د الله د لارې نه، وکفر به او کفر کول باغ باندې، والمسجد الحرام او منه کول د مسجد حرام نه، واخراج اهله من او استل د حقدارو داغي داغي نه، اکبر عند الله ډېر لوی ګناه ده په نزد الله. سبحان الله جواب وکړو، وایي دا کار څه دی؟ د ګناه دی. خو بیا ولې داسې جواب ورکړو چې غار څه ور دړې وړې کړو؟ صحیح ده، ګناه ده الله وایي، خو دې ته وګوره د الله د لارې نه خلق منع کول، د مسجد حرام نه مسلمانان بندول، کفر کول، د الله نه انکار کول، دغه غټه خبره ده. دینه چې څوک د عزتمنې میاشت کې جنګ وکړي، تاسو دغې ته نه ګورئ او په دې پورې ختیئ. څومره ښکلی جواب وشو، صحیح ده ګناه ده. خو تاسو به د خپل کارونو ته وګورئ، دغه ګناهونه خو دینه غټ ګناهونه دي، نو د هغې خو هم لږ اصلاح وکړي که نه. والفتنة اکبر من القتل، او شرک کول ډېره لویه ګناه ده د قتل نه. مسلمانانو صرف څه چل وکړو؟ جنګ یې وکړو. او تاسو په څه کې پراته؟ په شرک کې پراته. دا غټه ګناه ده چې ته دې ته اوس خوب وکړي که نه. ولا يزالون يقاتلونكم، او من شبه دوی چې جنگونه به کوي تاسو سره. دا یو حقیقت، یو تریخ حقیقت چې الله سبحانه وتعالی بیانوي. هغه عقیدې هغې نه ډېرو مسلمانانو ځان بې خبره کړی، او هغه دا دی چې همیشه دوی تاسو سره جنگونه کوي يلانو كم وقت بوري حتى يردوكم عن دينكم ترديتي وابسكت سود فالدنا إن استطاعوا كددوا واسبرشي تاسو ماني بدا دين بريدي دا كوشي شو مهنت
وسوم روان دي ومخي تبم رواني وده كافران وده مسلمان وبمنس كده مقابلة رواني فدي مبارك مياش كي الله سبحانه وتعالى فاغرون وخوان دوباني خصوصي رحمو كي كمجي كمزوري دي رغوية الظلم وزياتي روان دي الله سبحانه وتعالى دي ففلسطين والا من يخفل خصوصي رحمو كي ولا فدي روجكي دي الله سبحانه وتعالى غويتا فتح وركي او الله دي اغوي غالبك دا اغوي بالدشمن باني والله سبحانه وتعالى دا اغوي بمارانو لشفاء وركي ودا اغوي شهدان دا الله قبولك والله سبحانه وتعالى دا اغوي نيرا ختمك والله سبحانه وتعالى دالتا امن ومان راولي او كفر وكافران دا الله سبحانه وتعالى تباه وبرباتك نو بدي مبارك ماشي كده اخبر رونا بدعاقانو كما يروي خصوصا روجماتي تيم كي دا وقتونو كي دا دعاقاني قبلي دا اخبال رونا مسلمان رونا سمرة چيري او كمزوري او دا غوي سر الظلولة كي او زياتي كي دا غوي دا بار خصوص دعاقاني واري اللہ وچی دوخ بدا کوشش كي كتاسو دا اخبال دين نواري ومن يرتدد منكم عن ديني او سوك چه واولي دوستا سنا دخبل دينا خدشا چه سوك چه ردوی پر دغا کراغي او ديني پر خوو العياذ بالله مرتد شو فيموت وهو كافر بيا مرشو پا ديسي حال كي چه كافرو فولائك حبطت اعمالهم نو دغا کسان برباد دي عملون داوي في الدنيا والآخرة فالدنيا وفاخرتك وأولئك أصحاب النار أو دغكسان أور والدي هم فيها خالدون أغيبا فالدغور كاميشي إن الذين آمنوا يقيننا كسان شيمان راولده والذين هاجروا أو كسان شهجرت كرده وجاهدوا في سبيل الله أو جهاد كرده بلا رد لكن أولئك يرجون رحمة الله ده كسان أميد لريد رحمة الله والله غفور رحيم او الله بخون كي رحم كون كي دي وستدين بعد مسألة ده شراب و ده جواري بيني ذكي چه علاقة كي شرابي و جواري نو علاقة برابر شي نبرابري كي ملك نبرابري نو ده ملك ده برابرولو ده پارا ده علاقة و ده معشري ده برابرولو ده پارا بات تدیسی کار كي چه نشي تماشي بختمه جواريان ختمة يسألونك عن الخمر والميسر فوز كيستنا فبارد شراب وجويك فيهما إثم كبير پدی دوانو کیلو یا گناہ دا ومنافع لنناس او فیدی دی دا خلق دا پارا و اسموهما اکبر من نفعیما او گناہ دا دی دوانو دیر لو یا دا دا فیدو دا دینا فیدی با کی مشتی؟ نقصان مشتی خوال اللہوی فیدی لگی دی نقصانی دیر دی قدیسی که اللہ ولی چی حرام دی نو دلتا دا خبر یاد ساتی چی شراب دا دید حکم دا پیسو مراحلو تیر شد اولانی مراحل کمی ہو دا داد سیدی با که اللہ وی فائدہ مشتی نقصانو چی نقصان دیر دی اللہ وی اللہ اکبر گورا سمر حکیم ذات او ما دا دی مسئلی تفصیل پا اولینی درسونی که کڑا وچی گولی دا قرآن لگ لگ نازل شوی دا پا دیری شکالک یو حکمت دا دی چی دا خلق عدد چیوی دی دی او کار سا
سره ایته خو نش بنده ولای کنه ودغه معاشره کې شراب عام دي نو سره الله دې مو چې شراب پرې دې بس دنن ختم نه رورو به پرې دې نه ولي وته سووي وی فائدم شي نقصان مشتي نقصان ډېر دې نو بس خلک پرې خو چې نقصان ډېر دې زموږ سره کار دي دوه مرحله سره لا تقربوا الصلاة وانتم سكارى ما نزلت من يجديك يا بيه في شراب مسكري نده هو بينزو منزوني دي سو منزوني بينزا او الله ويجي شراب مسكري ما نزل من ده هو تيم ده تبعني ملا يجي ده شراب مسكري ده سي بطريقه خبره وكر ده يجي بينزو منزوني دي او تجي اغيل ازيو شراب نيسكري نده هو مطلع يجي ورز بده من پورت تيش وطاب شراب نيسكري دې له دې د سمونه چې وی موږ خو واجب دی چې دا واجب رانه په پاتې کې لري کو شراب سي شه خلکو پرې خو په سورۃ المائده کې الله سبحانه وتعالى به شغیتونه بالکل واضح دا خبر وکړه چې دا سری حرام دي فائدې په کې نقصانات په کې دي کې فائدې دا دي دا حرام والی نه مخ کې یعنی اډو کې مضبوطه ای شراب اډو کې مضبوطه ای دشن پا دی شرابو که دا فایده دی چی غمونه و خبگانونه ختمه ای دلی نی دا زمان پا دی معاشره که و پا دی علاقو که چی را گرزی دیسی گنده منده اون تکیه و دا کلا چرس و سیگرت را که و کلا هیروین را که و کلا شراب دا اکثر دیو خبری دلیسی دا غزیزی ترسی دلی نو دې چې کله دا نشو کې نو بیا سي چې اتي یېر شي چې یېر شي جدا و د ښه د ښکاري چې نه مسله ما نه یېر شو اوله کې دا مسله یېرې دا غم او فکر یو وخت به دې سره چې تا نه بستا ځانو مې یېر شي مور پلار به نه مې یېر شي بچي به نه مې یېر شي ښځه به نه مې یېر شي لار څه پرې ده رب العالمین به نه یېر شي نشه هیڅ دین پېژني د سوره مبارکه میاشت دلله چې څومره شکر وسو کوم دی والله اوس به م په لکهو خلک په پاکستان کې او افغانستان کې او په دې ملکونو کې د پلونو لاندې او په مخبرو کې به اوس هم ناسي چرس او هیروین بسکي او خبر هم لري چې یو میاشت راغلي د هغې ته رمضان ویلی کېږي خبر یې نه دي خبر او که خبر شي نو څوک به یې راټینګ کړي دی به ته څنګه راټینګ کړي چې دی دا ټوله ورځ بغیر د شرابو نه تېره کړي بغیر د هیروینو نه تېره کړي او ګرانه نو وختي طور غم څه کړي ختم کړي وختي طور غم اکثر دا کم کسان چې دا چرس کړي او دا سیګرټ نو دوی دا غم ځپلي دي غمونو والي نو یو چرس ولګي ګناه دلته ډېره کړي بیا په هغې د پاسه چې ټپې او دا غور واچي مصری یوه تبعی طرف ته مخش گناه به گناه کی غم ختمین و غم پس ختم کا پا قرآن ختم کا دا اللہ ذکر وکا دعا گانه وڑا غم ختمین و دے غم پس ختمی پا گناه انو ختمی ختمی گی نو اخو صرف یری گی یر شدنا و دا قصه ختم کا مجھ بیارازی دا غم بیارازی و ختمی گی خونه نیو پا که دا فایده را چی وقتی تو رمونه سکی خدمه یو فایده پا شرابو که دا حرمت نمک که دای چی جنسی قوت کی طاقت را ولی او بلا فایده پا که دا چی پیسی با دیر گتلی کی او دا اللہ دی امتحان تو گره پا حرام شکی پیسی سی دیری دا اللہ امتحان او پا دی حلالو که با دی پیسی لگی میراوی دا اس حرام دی پا دنیا پا هر ملک کی شراب چرس هیروین دا چی خرسے پا دیکی سوی پیسی دی دا بکی فائدہ دا کر خالاوی تاسو فائدی تا مگو راشو گناہو نمو گو دی نقصانو نمو گو رے کن او غٹ نقصانی داری چی رب العالمینی نگواری او تیکے دویم دا چی دا خیٹا غٹی دا شراب چلے دا خیٹا غٹی کم سلی شراب دیس کی دا خیٹا غٹی دویم دا چی تعام خوراک او د سخاک شوق ختمی صرف بدق شی پورین ختم بدق سکی درشن گردی ختمی او بلا مسئله دا چی بوداوال زر راولی شراب چی دی کم سلی چی شراب سکی
په دې بډاواله زر راځي. او غټه مسله موږ دا بیان کړه چې دین خپل مور پلار یې رشي ډیر واقعي دي سره غري دي چې دې کسانو د شراب څکي او د نشې کوي مور پلار یې ګزارونه کوي چې واقعي چې دا ویدري کې نه دي دې ناشنا دې سې واقعي پکې راغلي وي د نشې په حالت کې پوه نه شو د خور سره یې زینا وکړه. ما پرې نږدې ورځو کې په یو اخبار کې دا خبر لیده د عربو ملکونو کې دا واقع شوې چې یو کس نشه کې کور ته راغلی دی د مور کمرې ته ننوتی دی او هغه بوډۍ ښځه مشره ښځه د هغې سره زینا کړې په زور والی دی او ټکولی د دې شي به څه پیدا شي چې تا نه دا هېر کړو چې ته د کومې ښځې نه پیدا یې د هغې څه مقام دی د هغې څه قدر دی تا نه دا هېر شو. نو دې چې کله چې فایده هم ده او نقصانات هم دي خو نقصانات یې څه دي هغه زیات دي. ښه شراب خو حرام دي د جواري د مسلې نه راځو او اول د شرابو دا مسله واضح کړو لیکن نورې مسلې هم دننه دي. دا مسله خو بیان شوه چې شراب دا حرام دي د قرآن او حدیث په رڼا کې په سورة المائده کې هغه آیت دی يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان. الشيطان عمل له فاجتنبوا لو إذا انتساتي. درشان حديث كده رزي أبو سعيد الخدري رضي عنه حديثته بس هي مسلم كي ورسول صلى الله عليه وسلم يقول خطبك ولا بمدينة كي أو يبقى خطبك يدوي تكيديش يلا ده شراب مبارك سايتون نازل كي فما لبثنا الا يسيرا لك وقت تير شو الرسول صلى الله عليه وسلم ان الله حرم الخمر الله شراب حرام كري دي فمن ادركته هذه الايه وعنده منها شيء فلا يشرب ولا يبيع ده ايت تشا وريدو او ده غسل الشراب بكور كي براتدي نو نبي سكي نبي خرسي نبيدي صحاب الكرام سجلوكو فاستقبل الناس بما كان عنده منها في طريق المدينة فسفكوها لما ديني بني لا ركسوك إلى شراب وعلى وال شراب سشو حرام شو بدو علماء بك اختلاف تشدا كم كالو خوازيها داري تشدا دريم كالو ده غزو حد نبات ده هجرت دريم كالو ده غزو حد نورستا بيكي تشدا شراب حرام كريشيوي وده مشهور قول يو سو حديثونا تاوروما چه ده سمر لوه گنانا بس اي بخاري سي مسلم كده حديث ابو هريرة رضي الله عنه رسول صلى الله عليه وسلم وي ولا يشرب الخمر حين يشرب وهو مؤمن كان جي يسره شراب كي نو بدغ تيم كده مؤمن نايم دا ایمان تی برا خطلے ایمان چلے شراب اس کی خطلے ایمان تی برا جی ایمان تی تلے پس صحیح بخاری سے مسلم کے دا حدیث تے عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما ویچی رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی من شرب الخمر فی الدنیا چاچی پا دنیا کی شراب وسکو ثم لم يتب منها و بیت توبہ و نویستا حرمها فی الاخر پا آخرت کبول اللہ شراب نورک جنت شراب با پدبانی حرام شی سنن نبی داود کی دا روایت تید عبداللہ بن عمر ایتا غک کی دی رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی لعن اللہ الخمر وشاربها وساقیها وبائعها ومبتاعها وعاصرها ومعتصرها وحاملها والمحمولت ایلی اللہ لعنتی پا شراب او چی سوک اسکی او چی سوکی پا بلبانی سکی او چی سوکی خرسی او چی سوکی اخلی او چی سوکی تجوڑی او چی سوکی چالوڑی او اسوکی چی روڑی پا تولو بین اللہ لانت درشان پا یو حدیث کی در عزیب پا سنن نسائی کی در روایت شتی چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر کردی دا چی توکی دی لا يشرب الخمر رجل من أمتي فيقبل الله منه صلاة 40 يوما
زما په امت کې چې شراب اوس کو سلوي خورزي ته الله موز نه قبلې سلوي خورزي موز نه قبلې بل روایت وره امام ابن ماجه رحم الله روایت روایت عبد الله بن عمرو رضی الله عنه ما رسول الله صلی الله علیه وسلم من شرب الخمر وسكر چاچی شراب اوس کو نشکو لم تقبل له صلاة 40 صباحا سورز بدموز نقبلي سلويخ وإن مات دخل النار وكبدي حلق مرش جهنم تلار فإن تاب تاب الله عليه أو كتوبه وستلا توبه قبلي أو كبيا راغي أو بيا نشو كرا سلويخ رزي موز نقبلي كتوبه وستلا توبه قبلي بيا دغشان نبيا الله سوي عفوا بيا رسول صلى الله عليه وسلم سوي وإن عاد أو كدي بيا دريم بيرا وبشو كان حقا على الله أن يسقيه من ردغة الخبال وكدي بيامر وبشو الله بدبني سكي سيشي ردغة الخبال ردغة الخبال بدي سكي صحابة كرام عليه شو يا رسول الله وما ردغة الخبال ردغة الخبال ستوي رسول صلى الله عليه وسلم جهنم يانو غايني نونا كما غندگی چې دا وینه زی هغه الله په دوی باندې اسکی تخلي سزا سزا جمهور العلماء دا وی چې سو کولې به والے کی ها سن اتیا کولې رسول صلی الله علیه وسلم سلويخ كوري وركري عمر ابو بكر صديق رانا سلويخ وركري عمر رانا بدا اتياتو رسولي دولي چي دخلك دي شرابنا منش جمهور العلماء وسم داوي چي دي حد وسم اتيا كوري ده سوك شراب وسكي اغب اتيا كوري وهلكي بدلت بلا مسألة چه هر نشور کون که شیه اغا حرام ده شریف شراب نه شراب خوزی کرشو خو پا شرابو که دن نه پا زمن کی هر نشور کون که شیه راغ او روایت تی امام ابو داود رحم الله روڑه امام احمد بن حنبل رحم الله روڑه ده ام سلم رضی اللہ عنه نه النبی صلی اللہ علیہ وسلم عن کل مسکر رسول صلی اللہ علیہ وسلم کون کشینا منع کری دا وفتر او چی انسان ڈیلا کئی نو بدی که طول خبری دا نرکلی کنانے دی نشور کئی او سکئی سستی را ولی انسان ڈیلا کئی بدی که طول خبری دا نرکلی نسوار سگرد وین چې څو مرګن بلاده او نشي او د نن سره هیڅ نه شته ټول داسې زوري ده انسان نشور کوي او په لپن نشور کوي او سيګريټ سدي چې نشور نه وري چې نه ور کوي پرې ده خو نشه ده ځکه خو نشي پرې خو ده کنه نشه ده ځکه نشي پرې خو ده او که معلومول غواړي چې نشه ده که نه ده نن ما خام ته نږدې د نسواریانو حال ګوره چې دا نشه ده او که نه ده دغه ټینګ کې پته ولګي ښه واضح چې دا نشه ده او که نه ده نو دا نشه ده او نشه حرامه ده دا خبرې چې دا مکروه داسې د ځان نه خبرې دي واضح خبره قرآن حدیث په رڼا کې دی چې دا څه دي حرام دي په دې ته اصول دلیل خیم اولنی دلیل دغه شو لن ډیزاین سره یاد ساته دا روایت امام ابو داود رحم الله راوړی رسول سم څه وایي رسول سم منع کړی هر نشه ورکوونکي شي نه او چې سستي راولي او د دواړه په دې نسوارو کې او سګرټو کې او په دې کې شتي نشه م ورکوي سستي م راولي دویم دلیل بل واوره د پیغمبر چې الله رالیږلی دی نو د پیغمبر په کارو کی یو کار دا یحل لهم الطیبات ویحرم علیهم الخبائث
پاک شینه به حلالی او پلیت به حرامی نسوار او سیگرت دا نسواریان او سیگرت یعنی پخپل منی چی دا پاک شده که پلیت ته پلیت بل دلیل پیدا وورا اللہ وی ولا تقتلو انفسکو خپل زانون موجنی ولا تلقو بی ایدیکو من التحلوکا یو کار کساسو حلاکت تا غمکو اینو بدی که حلاکت بدن تبا کئی بیماریانی راولی بل زکر اللہ ولا تسریفو اسراف بنا کوئی بدی که دن اسراف ہم دی نو چلا دومر خبری را جمعشی بیوتا میو سڑوی ناوی دا مکروح دی جی سیشی مکروح دی حرام جی خدا بعضو که دا مشکل لی چی پخپلی کئی نو زکو تا بیا حرام نیشی ویلی او مؤمن آغا مؤمن دی او چک مؤمن خواه غلی چی بخپل ام نکی او بلتم نصیحت که چی دا کار بنکی خود دویم درجی که بیدار یا مسلم سرمخ که تیره شوید چی بخپل گناه کئی خو بل مسلمان تسوی چی دا گناه دا نکی اگر که دیده دا ولوی درجی نکم دی خود آغا او نغوره چی بخپل ام پا دی گناه که اخته دی او بل مسلمان تیم نمنکی یو ملگی وی موت دا غستا دا خبر کولا چی لکه دا نسوار حرام دیو تاسو دا مکرو مکرو تکی وکو ما توی چی دیسی دا تا حلال کولا که پالک پالکو پشند سبو پشند تا حلال که بوس بلتا غلی ناسی بیو دوم روازیح دلائل دوی زمان سرا دیسی حلالی لکه سر لکه پالک مکرو خبر بکیم لارا مخ بدیو جنگ دی چینا مکرو تکی غلط ہوئے حرام دیزوان شیر تلمان دا مکروح دل کو پالکو پشانی حلال کو بلا خبر دانا چی پا دی که معاشری تا نقصان تی صرف نسوار و سگرٹ نا دیکھ ہر نشور کنکش شیر آگا نسوار سگرٹ چس اپیم دا گات یمنیانی چی خوری او ایروین او دا پانونا دا کم کی چی دن نشه دا گات چولی دا پانونا در گوکی گوکی چطوری خاص که در اندیان و در پانجیبه نخوری خلی تک اسری در طولشی نپدی که دن نره در طولشی نشور که بلده چی معاشره تبا ورباد که اللہ سبحانه تعالی زمانگ در معاشره حفاظتو که اللہ سبحانه تعالی زمانگ زوانان در نشو و تماشو نبچ ساتی بلشی چی دلتا کم ده آغا ده جواری جواری محرامه ده دام پا سورت المایده که اللہ ویلی چی ده حرامه خب جواری کی سن نقصان دے سنگ مال تبا کی مال چی دے نو یو کس سر مال دے آغت لڑ شی بیزے زکی پنا حق بانی پنا حق بکی مال خوڑے کی ما اتا جواری مثال کے کو او نمبری دی یا که حرس دی سلیل تای خودی سلیل مای خودی دچی دچان نمبر رو خود ابد بس ہو ریا لیلی ولی ده دغ مسلمان نا سل ریالا لارو ده داغه سر زول موشو تا سل ریالا پسه و گتل دو درب ده تا پوست نو دی دل اصلا اسلام دومر خیسته دین ده و زمان دومر خیالی ساتله چی زمان مالیون خرابول نواری تازو که خیال کرده انشورس چی ده تامین دا انشورسونه دا تجارتی انشورسونه دول حرام وجه دا غیصه دا لگوز ما انشورسو کو پا 15,000 روپی دا کال صحیح شو دا اسپتال و دا علاج و دیش اوزی بیمار نشو اولی زمان دا 15,000 روپی واقعستی یاز بیمار شو ما او پا ما نیولگی دی 1,000,000 روپی اولی دا دی کمپنی سر دا ظلموشو چی دوی 15,000 کم 1,000,000 روپی دویولی ورکلی اسی پسیتی ما واغستی شریعت دوم رخ کل دین دی معاملات واضح ساتا دا چا مال پنا حق ونخوری دا غید اللہ سے جواری دا حرام کردی پا جواری کی دن دا لوب مو بطول را لی گئی گوری چی لوبی کئی او دیسی دی خبری تا گوری وکی اهم خبره دو تیمون دی او دی دوانو پیسی را جمک دم او دم
او چې چا وګټلې چې چا د میچ وګټو نو پیسې به دغه شي نه د هغوی نه پیسې څه شوې لای د ناروا دي هدا اله کیدی شي صحیح ده چې یو دریم طرف د انعام کړي به صحیح ده دریم طرف انعام کړي خو چا وګټل هغه موږ د انعام ورکړو صحیح ده کوه خدا چې زر ریاله دوی راوغستو زر ریاله دوی راوغستو چا وګټل دوه زر ریاله بایلي ولي ولي به دوه زر ریاله لري هغوی د مال ولي خوړی کیږي هسې نو دې خبره کې احتیاط دغه شان دا مسله که پلاني ټیم وګټله زه به دومره پیسې ورکوم که پلاني ونه ګټله وی بیلله ته به موږ له دا راکې دا قسمه خبرې په شریعت کې نشتې ګورې او دغه ده بخیلان چې کوم دي دغه ټیویانو ته ناستې ده بېدینه د الله دپاره د الله کور دپاره لازم کړي ورته د پنځو ریالو وینه دی د لوږې نه مري بیا سم او دی کرکټ دپاره او د دې فوټبال دپاره او دی شینو دپاره غټ شرطونه ږدي ګورئ خیال مدې که نه دی پاکستان کې او په افغانستان کې او په انډیا کې او په دې ملکونو کې دا خلک وی جی ٹی وی مات کو ولی وی زکی چی میچی ہو بیلو یو بکی دی گردے خرس کڑی ہو دی میچ تا پا گردے خرس کڑی جاڑی با دی ما شمانان بوشن لکی سی چل شوی دی مور دی مل دا پلار دی مل دی خز دی مل دا سا دین کی دن سا کمیش شوی دی جی پاکستان ہو بیلو میچی ہو بیلو نبی بیلو سی چلو شو افغانستان میچو بیلو وی بیلو سی چلو شو من آن خلق خونه چلی میچو نسر مکارت زمان کار خود اللہ ده دین سر ده اصل گٹ ده ده کرکٹ پا میدان که صوبال تاو کو کتاوی نکو او کبالی لری وو کنیج دی وو سمیلاوی گی و سنمیلاوی گی بنیادی مسئلہ خود زمان ده ده دا دین ده قال اللہ و قال رسول اللہ ده منگا میشیر دی سر ساتی ويسألونك ماذا ينفقون او تپوس كي دوی استانا چي سخرج كي دوی ودبل تپوس ويسألونك ماذا ينفقون چي سمر مال خرج كو پا دي كو پا غولاني كي فرق شتي سمر خرج كو اغي كي سوالو ده سنه خرج كو پچھائے خرچ کو دیکھ سوال دے سمرے خرچ کو قولی اللہ عفو او آیا ورت زیادی مال تا سو با کم مال خرچ کوئی آغا چی زیادی خرچ کولی آسانی یا پا خرچ کولو کی تکلیف نہیں یا آغا چی مال وسر بلکل ختمی ینا یا آغا خرچ چی با درمیانہ انداز کی خدا حکم پاولا کی فرض ہو چی لازم با مال خرچ کے بیا ورس تا پس سر منسوخ شو پا زکاة سر منسوخ شو نو زکاة کی اللہ واضح خبر ہو خوا چی دمر نساب دے دمر دمر بتی ورکا و انشاءاللہ زکاة مسئلہ تفصیلا بیار روانا کذالک یبین اللہ لکم الآیات دغشان بیانی اللہ تاسو تخبل حکمنا لعلکم تتفکرون دا دے دا پارا چی فکرو کئی تاسو فی الدنیا والآخرہ پا بارد دنیا و آخرت کے دیزی کی دا فائدہ چی تاسو سوچو کئی فی الدنیا دنیا دا پارا بم سوچ کئی ولی زیکر طول مال لوالی او خرچی کئی نو دا ہم سے طریقہ نشو او زیو سڑے دے او مال طول رو آغست او غیر اللہ پا دین کی ورکو دا ہم غلط طریقہ دا بلکہ دی دنیا نے بغیر خون گزار رہنے کی بچی دی کور دے غٹی خبری دی دا غیر طرف تا سوچ پکار دی طول مال دی رواغس تو وہ دی لگو او زان تا دی سو پتک اولتا خلکو تا دی لاسون اس نیولی دی بچی دی محتاج کرو خز دی محتاج اکڑا دا طریقم صحیح ندا وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْيَتَامَا او تپوس کئی دوی تانا پا بارد یتیمانانو کی بلا مسئلہ دا دا چی دا یتیمانانو دا کنڈو اصلاح بکوئی
او غوی سره به احسان کوي نو معاشره به جوړ شي. دا ټول د معاشري د جوړیدو مسایل. اوس یو معاشره د پای کې کونډي دی، اوسوکې ته پوس نه کوي، دا معاشره به جوړ شي؟ خددي کونډي چې ته پوس نه کوي، دا غریبانه چې ته پوس نه کوي، دا غوی چې ته پوس نه کوي، یتیمانه ته پوس نه کوي. دې معاشره کې فسق او فجور هم ډیری کیدی شي چې دوی د پیسو ګټلو دپاره یو ناروا طریقه روانه کړي، چې کیدی شي که نه شي کېدی، کیدی شي. خو که چېرته موږ په معاشره کې د یتیمانانو خیال ساتو، د کونډو خیال ساتو، د مسکینانو خیال ساتو، معاشره به بالکل روانه برابر به. نو دلته مسله د یتیمانانو بیانېږي. ویسالونک عن الیتاما، تپوس کوي دوی تانه په باره د یتیمانانو کې. دا حکم چې کله نازل شو چې د یتیمانانو مالونه به نه خوری، او ځای په ځای قرآن کې دا مسله راغلې ده، نو صحابه کرام هغوی څه چل وکړو؟ د هغوی نه خپل خوراکونه جدا کړو چې چېرته زموږ نه زیاتی ونه شي. خو بیا ورته په دې کې ورته تکلیف ډیر شو. تکلیف څنګه ډیر شو؟ د یتیم به جدا پخلی کو، ځان له به جدا کو، یتیم مال به د خپل مال سره نه ګډوډ کو. نو هغه به څه چلو شو چې هغه به د یو څو نوڼۍ واغېستې، باقي مال به څه شو؟ هغه به ټول ضایع شو. نو الله سبحانه وتعالی دا حکم راولېږو. ویسألونک عن الیتاما، او تپوس کوي دوی تانه په باره د یتیمانانو کې. قل ته ورته ووایه اصلاح لهم خیر، اصلاح د هغوی دپاره غوره. وإن تخالطوهم، أو كتر تاسو قرون كوي داوي سر دمال، فإخوانكم نورون دي استاسو. الله إجازة وركو چه قرون دمال وسرا كوليش. أو دير اگرانه ده چه مال بتبل کو جدا ساتي، او دا دي سر يوزه نشي، او دا دي سر يوزه نشي، مسر دي اگرانه شي. ديزي که الله إجازة وركو چه نا مال قرون كوليش. والله يعلم المفسد من المصلح، او الله بيجني فساد كونك جدا د اصلاح كونكنا. غدون جائز دي خسوك جدا غدون د شر بنيت كي الله يدغ راتم معلوم دي، او سوك جدا اصلاح بنيت كي الله يدغ راتم معلوم دي. دي يتيم د مال ساتل حكم راغله حتى يبلغ اشده، تر دې چې دې ځوانۍ ته ورسي، هوښیارتوب ته ورسي، د هغه وخته پورې د یتیم مال دا به څه کوي؟ دا به ساتي. کمالدار یې په سورة النساء کې به راشي، کمالدار ایستیم ماله، او که غریب یې نو څه سودې کوي؟ که غریب یې نو خپله مزدوري ته اخیستی شي، خپله منډه، خپل کوشش او محنت، د هغې پیسې اخیستی شي. ته چې یو یتیم دی ته یې مال اخیستی دی، اوله ډېرې تجارت ته پکې شروع کړی دی، الله وایي خپله حیثه ته یې اخیستی شي. او نه اخیسته څه دي، نه اخیسته غوره دي. دا مصبر شي. ولو شاء الله لأعنتكم، او که چېرته غوښتی الله نو خامخا به یې تاسو په مشقت کې اچولي وی. کله دا حکم نه ولا لګره تاسو په مشقت کې پرې سو بګرانه. ان الله عزیز حکیم، یقینا الله زور ور حکمت نو والده. د دې نه بعد بل مسله به نه، او هغه مسله د مشرکی زنان سره د نکاح کولو حکم. وجه دا ده چې معاشره جوړیږي د یو کور نه، او کور جوړیږي د چا نه؟ د ښځې او د خاوند نه. نو چې ښځه ستا برابر نه ده، نو ستا به څه کور جوړ شي؟ او چې کور ستا جوړ نه شو، نو معاشره هم نشي جوړېدی. دا خو داسې کور یي نه، د کور نه کورونه یي، د کورونو نه بیا معاشرې، د معاشرې نه قومونه یي. دغه شان دا خبره روانه وي. د الله سبحانه وتعالی وایي ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن، او نکم کوي د مشرکو خزو سره تر دې چې ایمان راوړي. مشرکی زنانه سره نکاح څه ده؟ دا منه حرامه. او دې کې د مشرکی نه مراد بت پرست ده.
او غیر کتاب ایدا اهل کتابو د زنانو سره نکاح کول جایز ده. دلته مراد هغه چې مثال کې اندو ده یا مثال کې د بوزیانو په دین ده یا بل مشرک ده چې هغه دې درګاونو ته ځي او شرکیه عقایدی او یا هغوی بوتانو ته سجدې لګوي، دا قسمه زنانه په دې کې دننه داخل دي. او هر چې اهل کتاب دي یهود و نصارا، نو قرآن دا خبره بیان کړې ده چې د هغوی د زنانو سره تاسو نکاح کولی شئ. او الله سبحانه وتعالی په قرآن کې په سورة المائده کې اليوم احل لكم الطيبات وطعام الذين اوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين اوتوا الكتاب من قبلكم. فالشرط دي محصنات يعني دي زنانة بسي باكي بي ده بكي شرط او نكا والغورة دي جايز دي يسرى دي يهودي رواده كي او دي زنانة باكي ويكيس خبرنا نصرانی سره واده کوي د زینا نه پاک نه کولی شي، خو غوره څه دي نه کول، ځکه دا به لازم په بچو باندې اثر کوي. نو نه کول غوره دي، کول جایز دي. بس صحابه کرامو نه هم ثابت دي چې هغوی د اهل کتابو نه ودونه کړي. لکه یو روایت راځي چې حذیفه رضی الله عنه د یو یهودۍ زنانه سره واده وکړو. عمر بن خطاب رضی الله خبر شنو خطیب وسیولې کوي پرید د زنانه سکه پرید هغه ته واپس خط راولې کوي امیر المؤمنین ستا څه خیال لري لکه د حرامه ده که څنګه د دې سره څه ته هغه له واپس جواب راولې کوي نه حرامه نه ده مدني دی ویلي چې حرامه ده خو دومره دي چې بیا به خلک مؤمنان و خزونا برغبت شنو زمون خزی و بکورون که باتی شنو خلق بداغ کئی بیا نو زمون دا خزی بکار چی دوی مخکش مؤمن لبکار چی مؤمن و گوری نو سنگ تا پا دا اهل کتاب و ودون که و مؤمنان خزی بکورون که هستی دیتا دا عمر بن خطاب رضای سوچ لار نو دا اهل کتاب و نزنان را وسط سدی جایستی و زمون گزانا مسلمان خزا دا که مشرک دی او که اهل کتابو کې دی هغوی له موږ نشو ورکولی. ولې؟ یو سړی وایي چې دا خو ته ظلم وکړو زنانه کمزوري د خاوند اثر پرې زر کي وایي چې یو سړی مسلمان دی یهودۍ یې راوسه دا یهودۍ که به د خپل دین په یهودیت باندې خو سړی شي مجبوره کولی چې ته یهودیت ته رواړه مجبوره کولی شي اوس الله دي شي لکه هغه باز هغه بیا په دې مسلمانانو کښې هم ډېر شته ښځه ورته ووایي لکه ږیره مه پرېږده وایي دې څه کې نه پرېږي ښځه ورته وایي څه کې جومات ته روانې مانځله کښېنه ګپ شپ به ولګو داسې به وکړو دغه به ودی کښېني ښځه ورته ووایي بچوله دا چلوکه ټي وي را روان کړی نو داسې شتي خو دا لږ دي او دا هغه بې دینه دي چې بالکل یې الله او د الله د رسول خبره یېره کړې ده خو نور عام سړی چې دی دی زورووري نو مسلمان به څنګه متاثره شي د یهودۍ نه یا د نصرانۍ نه خو ښځه کمزورې ده د تا ورکړه مثال کې دا جنۍ یهودي ته سبا له یهودیت ته نه باسي یا نصرانی ته هغوی ته ننه باسي دوم خبره بله ده چې مسلمان عزتمن وي او د خور لور د راسه سړی ګورې کمزوری کېږي یوه وجه دا ده چې عربو به دا لوڼه بدې شوې هغه د جاهلیت په زمانه کښې هغې وجه دا وه چې د دې عربو به د یو بل سره جنګونه را تلو ډېر غټ جنګونه به اوږده اوږده او په سوونو کلونه ګورې دا جنګونه چلولي ډېر زورور خلک د عرب اوس هم دا ښه زورور خلک دي زموږ د دې خلکو مطلب دا چې زورور هغه دی چې بلاک اوچتوي او سیمټ اوچتولی شي او آبادي کولی شي پخانه دا جنګونه که تاسو تاریخ را اوچت ناشنا جنګونه چې دی عربو کم کړي دي هغه د عجبو نه دي کړي بله د دین دپاره چې څومره جنګېدلي دي د صحابه کرام دا څه دي
عرب دي كعجم دي شمار يو صوب كعجم دي وطول عرب دي سنو قربانين ورکده نو دي عربو خغر جنگونه کده نداز چه کلب یو کس لور ورکده خبلا بکست او دا دوی قومو بیدو سبال دا دغی قوم دا دوی سر جنگ راگه نو دا دی لور دلاس با دیسه شو کم زوره باشو نو چه مسلمان کم زوره نش یهودی لور ورکده دا اگر ظلم جاتے کہ دیوس ناست یہودی تے سکی منت بکی جرگب بوزی زخیر دے دیسی زخیر دے دیسی خون نکی مسلمان پورے دا چی دے یہودی تے ناستے ہو اگر تے منت کے ہو اگر تے زارے کے پا دے ورسی دے ہو کہنا وَلَأَمَةٌ مُؤْمِنَةٌ خَيْرٌ مِّن مُشْرِكَ او خامخا ویز مؤمنا غرد دا مشرک ازاد خزینا اللہ وی دا مشرک نخو خدار چیتا ویز راولی مؤمنا دا ویز دیس خبر نخو چی مؤمنی ولو اعجبتکم اگر کتاسو بتعجب کیا چی خائص دا غوی مال دا غوی اگر کدا مشرک سی خیستی اگر کدا دیر مال داری خود دینا دغا ساده تک تور ویزه تیسه ده اغای تی غوره ده دیزی که ده مسئله چه خایص اهم شه نده رسول صلی اللہ علیه وی خلق چه جنکه غواری زنانه غواری سلور خبری پکی گوری لی مالی ها باس خلق مال تا گوری ولی نسبی ها نسب تا گوری ولی جمالی ها ولی دینی ها فضفر بی ذات الدین رسول صلی اللہ علیه وی خلق دین والا را تنگه که دا بیادی مسئلہ راوستی دی دا خیست دا خود اللہ پا زمک بیدی نخزر دا خوان قدر نکی بچی دل نیشی ساتلے دا اللہ قدری پا زلکی نیشتی پیغمبر نپیجنی آخرت نپیجنی عبادتون نپیجنی دا مور پر قدر دل نکی احترام نکی پا دی خزب سو کی دا کس پو میمشنو سببی کی نیشی دا کنن خان نسب دی زور ورد وقت پوک دتوی غلیشوی نسب دی زمین کم زوره نو سبو کی تب دیوانی نسبی زوره ورده مال وصر زیاد نو ساقی تب تاوی گره تاوی زمان خپل زنی دا مزاج دیو نور خدار سلی خپل داگی چی دا خزینا یور روپی اغسته بلکل لکا آغا حالت که بکیگی چی سلی حد درجه کم زوریشی و نور ستاقتی هی گابز ویڈڈا گولی پریزری ویڈا نو دے سامان کی خزی مالتا بنیسی پریزری را نو دے او چولے را نو دے او کٹ سادری را نو دے سپکی خبری کی دا سپکو خلکو خبری سڑی دا خبری کی سڑی دیتا نیسی جنی دا کورنو پریزر را جیو او پتیلی برا جیو لوخی برا جی سڑو کر دا سڑو کہیری سڑو کار دے کاری چی ہوئی جنہی تا کور والا تا جی گرے نمائی سوم ندی پا کار اکی تا سخپل مرزی منی که استاز سخپل مرزی دا خو زمان سنی دی پا کار او زمان پا کور کی دا چا مجال لیشتی چا غدہ مطالباتو کی دا دا سڑی خوی دے و دا سڑی توب دے نکم مال و سڑی ری تا بسکی گرز را گرز بے خواتا او اگی تا بچی دے نا خو خو کی اہم خبر اسا دا چی سپکی دین پکی چی دیندار ای خیر دے که بدرنگ ای چی دیندار ای خیر دے که نسبی کمزور ای چی دیندار ای خیر دے که سا مال و سرن ای اہم شے دین دے دا دین چی پکی دے که نستا مال و حفاظت بم کئی ستا شہوت بم پورا کی گی ستا دا بچو با تربیت ام کی گی ستا دا کور بم خیل ساتلے کی گی ستا دا عزت بم خیل ساتلے کی گی دنیا با دیم خیستی او آخرت با دیم خیستی صرف پا دی بسی گرزی دنی بکا چی خیست دا و که خیست دا نا زکا پوخا دا سلم پا دی وقت یو کس وعدہ کرو دیو جنی سر آغا جنی پسی دا عراق نا دا خلفا و دا باچائن و مشاران پسی مراغلیو دومر مشاور جنی ہوا او دومره خیسته و خلکو گوته
خدا وی په نصیب نشو او یو دیسی سړی په نصیب شو وی تک تور او سم چیتو او حد درجه بدرنگ انسان دغه په نصیب شو دو واده په شپه باندې چې هغه ولید نه خو لیونه کېدو خو مشکل هغه غریب ته چې دی ولیدو چې دی خو د هغې سره نه لګي او دی به څه ووایي هغې ته چې ته نه لګي ما سره یعنی زه درنه خیسته یم دی خو دا غږ هم نشي ویسته د خولې نه خو مشکل هغې څه دی خو ایمان ایمان هغه دینداره وه نو هغې ده ته وویلې خپل خاوند ته وی ووایي چې زموږ دواړو له به الله جنت راکوي وی څنګه به دواړو له الله راکوي وایي ته چې ماته ګورې نو شکر وباسه نو الله به جنت درکوي زه چې تا ته ګورم صبر به کوم الله به جنت راکوي نو دواړو ته څه میلاو شو جنت میلاو شو دا د دیندارې ښځې سوچ دی ته شکر وباس د سوچ ته شکر او زه به صبر نه همیشه دا طریقه جوړه کړي یو طرف ته شکر وي بل طرف ته صبر لازم په حالاتو کې داسې راځي کیدای شي ته د ښځې نه ښایسته یې نو دې ټیم کې په ته به څه کې ته به صبر کوې هغه به شکر ښه کیدای شي د هغې خوی تا نه ښیي ته چغې وایې او کنځلې هم کوې او بدې ردې هم وایې او هسې پالتو چتېږي لګېږي نو ته به شکر وباسې د ښځې خوی داسې نه دی او هغه به څه کوي هغه به صبر کوي هغه به شکر وباسې هغه به څه کوي هغه به صبر کوي شکر به څه وباسې چې الله داسې خاوند راکړی هغه به صبر کوي او دی به شکر ادا کوي او داسې بیا ځه په دې باندې ډېر مثالونه سړی ورکولی شي خو دا اهم مسله ښه دلته یو اهمه مسله په نکاح کې نسب ته به کتی کېږي او که نه نسب به ګوري او که نه نو دې ځای کې د علماو اختلاف دی چې کله جنۍ غواړي یو هلک ته په جنۍ پسې ګرځي نو لازم به دوی په نسب کې یو شیان که نه که کمزوري زورووري هېڅ خبره نه ده نو یو قول خو داری چې هېڅ خبره نه ده که سب کمزوري او که نسب صحیح زورووري که هغه د هلک که هغه د جنۍ هېڅ خبره نه دویم قول داری چې دوی لازم یو شیان وي د هغې وجه دا ده چې کله دوی کې کم کمزوری وي نو د کمزوری د زورور ته څه شي بیا عمر له کمزوری شي کله کله داسې چې کمزوري نسب والا زنانه واده شي په داسې قوم کې چې هغه زورور نسب والا وي نو بیا خو ښځو هسې هم کمزوري وي دی دلهسې کمزوري شي خصوصا خواښې ورته په نوړۍ دا خبره ږدي په مخ ګوته نشي دا بني دغه ولید وخت په وخت ورته یادی نجونې څه شو تنګ شو ښه سړی چې کله کمزوري نسب ولی او ښځه زورور ولی بیا هغه بیا راشي که ته ودي هغې ځان له بیا خوني ځکه چې هغه ته بیا وخت به وخوري ځه مړه تاسو هغه تاسو دي شي په دې ځای کې بیا نقصان شو نو یې غوره دا ده چې نسب څه شي وکتې شي نو چې سبا له طبیعي څه مشکل او څه خبره نه جوړېږي دا یو قول دی ښه بعض دا وایي چې نه د دغه نسب ته به ګوري د سړي او د ښځې نسب ته ضرورت نشتي کتو ته چې دا به لازم هغه شیان وي خو سړي نسب کته پکار دي وجه دا ده اوس رسول الله سلم چې کوم ودونه کړي دي یولس بیبیانې دي دا د رسول سلم نه غوري دي کې ډېرې دي چې په نسب کې د رسول سلم نه څه دي کمزوري دي نه که ښځه تا نه په کمزوري نسب کې او ستا په شان نسب والا نه وي نو دا څه خبره نه ده خو د سړي په خبره کې بیا خبره ده چې سړی کمزوري نسب والی او زنانه اوچت نسب والی نو بیا دا سړی کمزوري شي نو د خپل کور نشي چلولی ځکه علما دي کې فرق کوي په سړي کې او په ښځه کې ډېره اهمه مسله ده وګوره دې خپل کور نشي چلولی څنګه چې سړي له پکار دی په دې خبره ورسېدی که نه ځکه چې هلته سړی زورور پکار دی چې دې ښځې ته دا ووایي چې پلانې دا بچی به زما دسې دسې کوي پلانې ته به مارکیټ ته نه ځي پلانې ته به چې دا غیر کمزور وي ته به مارکیټ ته نه ځي چې له ګزار پرې ونه کړي نو کور هغه شان نه شي ساتلی څنګه چې پکار دی راجح خبره دا ده والعلم عند الله چې اصل او بنیادي مسله دا ده چې دین ته به کتی کېږي
کله کله دیسی می ګوره الک کمزور نسب والی او دا ضرور نسبونه ولا چې کمی ضرور قومونه ولا په یو لک به ورنک دا شان چې یو لک راجم کی ضرور دی ورنک بولی دغه چې دینداری په کې ډیره نو دا دین دی انسان نه درون جوړی او دې دینی دی انسان نه جوړی سپټ جوړی یو سومنت په دې پورا کو او په دې روزي کې به ستاسو پته لګي ان شاء الله چې څومره تاسو د الله سبحانه وتعالی لپاره قرباني ورکولی شي نور غایس نشه نشته خیال هم دی که نه پنځه منځونه دي اخو یو بوزه کېم دي او روزه کېم دي دا دین هم موږ دغې کې را ټینګ کړی دی نو پنځه نور غوسه نشته خو صرف ورسره زیاتي ده که چې په دې روزه کې یو څو ګنټې درس ته کېناسته دي دېکه به پته ولګي چې کوم ملګري چې دې لپاره صبر کوي زه سره زیات مشقت برداشت کوم دلته دا خبرې کول دا درس تیارول وروسته تراو کوم زه ختم کوم قرآن زیم هغې لپاره مراجعه یو شی بل شی ډېر کارونه دي مات او د هغې باوجود یې زه کولی شم نو تاسو یې څنګه نشئ کولی اوس یې په اورېده او بیا زموږ په ملک کې په دې ورځو کې دورې روانې دي الله سبحانه وتعالی دا غزي د علماو حفاظت وکړله مزید توفیق ورکړي د اسلام د خدمت هغوی وبنې پاته اته بجو باندې شروع کړي او د مازدیګر د بانک پورې لیکي او د خولي پیراماتي او پنکې بندي او بد حالي او دومره رشي په جومات کې یا دومره رشي په مدرسو کې چې یعنی د خولي د تبه چې دې سړي کې سلام بلي چې پنکنه یو د لستونې ټولو خلکو بره کړي او د خولي راماتي او روجم ده او په دې ملک کې او په دې نعمتونو کې او په دې سیانو کې چې په دې کې موږ یو څو ګنټې نه کینو د الله دین ته او په دې ورځو کې چې د ورځې کار هم نه نو کله به موږ الله دین کینو مسله موږ کومه بیانوله ولو اعجبتکم اگر که تاسو په تعجب کې واچئ ولا تنکحوا المشرکین حتى یؤمنوا او په نکام مه ورکوئ لوڼه او خویندې مشرکانو سړو ته تر دې چې ایمان راوړي ولا عبد مؤمن او خامخا غلام مؤمن مری مؤمن خیر من مشرک غوره دی د مشرک ازاد نه ولو اعجبکم اگر که تعجب کې اچئ تاسو دا اوس بله مسله ده چې لوڼه خویندې مه ورکوئ مشرکانو له ولی اوس یو سړی دی کومه جنۍ چې وغوښته هغه مثال کې د بریلیانو سره تعلق ساتي په چا سره بریلیانو سره دي چې پکې ډېر دي ورته تپوسونه نه کوي او ډېر ملګري د درسونه بیانونه اورېدلي اوس خبر شي اوس راځي زموږ نه تپوسونه کوي والله لازم بعضو پکې شیګانو سره رشتې کړي خبر تي نه دي اوس پیمانه یې څه وکړو بریلیانو قبر پرستو صوفیانو سره کړي شریف پدی چې دا د غزمون د کور ولا خورې دی وي چا خوشاله شي او دا د خورې دی یز در واره دی نه جون به مخ ته سوق تیری د جنی به تیری ته دې په سر باندې خپل رښتې مساده خپل رښتې خپل غم خادي ځان لکه خو دغه جون خو مته وکوک ته یو جنی راغسته خور او لور او بریلی دی ورکړه قبر پرسل دی ورکړه دا موحده مؤمنه ولې دې تباه کړاسي یو خدا به دغه د طریقو نه متاثر شي دویم چې کوم بچی پیدا کیږي دا غواړي چې زما بچی موحدین مؤمنانی خو دیسې به شي نه هلته مشران بل شان دي ښه نو دغه شان دا خو ته لور خپله ورکړه خور دغه شان چې خپل رور راوسوک خپل زوی له نه د هغې هم تپوسوک د بچی د پاره اولنی مدرسه کومه ودا هغه مور اولنی سکول او مدرسه هغه مور چې تاول مور چې نه مشرک راوستي ده د هغه عقیده برابر نه ده نو سب استاد بچو ته چې صحیح عقیده خو ویش د دوه طرف ته افراط او تفرید شتي یا څه خلک پکې زیاتې کړي د حد نه وړېدلی د الله د پولو لحاظ پکې نه دی کړی هغه د خزو طرف ته دی او هغه د سړو طرف ته دی نو احتیاط ډیر کوئ ستا په
کور کې څوک زنه یو څوک رشتي نه راشي معلومات کو دغه د عقیدې په باره کې او کته ځان له چته رشته کې یا خپل رور له کې یا زوی له کې نو تم معلوماتو کې دغه کور د زنانو د عقیدې په باره کې چې دوی څه عقیده ده اولئك يدعون الى النار دغه کسان دعوت ورکوي ووت والله يدعو الى الجنه او الله دعوت ورکوي جنت والمغفره وبخانيت باذنه بخبل حكم سرا ويبين اياته للناس او بيانياتنا خبل خلقتا لعلهم يتذكرون لدينا باراتي دوي نسيهة واخلي هذه سر چلية درس تاولاني برخة دابو ختمة كو دو سوا كم سويم دادا دو سوا يوش نمبر آيات شو ان شاء الله دو سوا دويش نمبر نما شروع كو زيكا كو سمك شروع كو مخي تا دا حيز مسألة دا اغمي اپورا كول والي وغا مسألة وقدا مسألة دا ان شاء الله ما زیګر منځنه بعد به دا مسله پوره کو یا مخه ته یو تپوس چې کوم شی دی د حیث مبارکی الله دغه مبارکی سوی راغو پکو هذا الله وصلی الله وسلم علی نبینا محمد وعلى آله وصحبه اجمعین.